د خبرونو دوام. اوس هم د کابل کې د پرونی چاودنې په تړاو د تازه جزئیات د ترلاسه کولو لپاره د سکایپ له لارې همدامال د کابل د امنیې قمندانۍ ویان ښاغلی خلیل زدران سره مل دی. زدران صاحب سلام، مننه چې وخت مو راکړ. تازه جزئیات د پرونی چاودنې څه دي؟ آیا په دې تړاو څوک نیول شوي دي او که نه؟ مننه ژوندي اوسئ، خوشحاله اوسئ. تاسو ته او ستاسو همکارانو او ټول لیدونکو ته د زړه له کومې نیکې هیلې سلامونه او احترامات. پرون شنبه ماښام تقریبا شاوخوا شپږ بجې او پنځلس دقیقې د کابل ښار شپږمې حوزې اړوند دشتې باشچي په سیمه کې د سپرلۍ په یو کاسټر موټر کې د ځای پر ځای شویو چاودېدونکو توکو له امله چاودنه رامنځته شوه، چې له بده مرغه زموږ پنځه تنه هېوادوال شهیدان او د دې تر څنګ پنځلس نور ټپیان شول. ټپیان پر وخت باندې عاجل روغتونونو ته ورسول شول، الحمدلله. اوس یې حالت یا وضعیت یې د ډاډ وړ دی. نو پولیس لا هم په څېړنه باندې بوخت دي، کوشش کوي چې هغه کسان چې دلته یې دغه جرم ترسره کړی دی پیدا یې کړي او د قانون منګولو ته یې وسپاري. زدران صاحب، د مخکینی پیښو کله ترسره کېدل د دریو میاشتو په ترڅ کې دا درېیمه پیښه ده چې د کابل په لویدیځه ساحه کې رامنځته کېږي. د دوو تیرو پیښو پړه داعش ډلې منلې ده. آیا اوس هم د دې پیښې پړه کومې ډلې منلې ده یا داعش څه ویلي دي چې دا برید مونږ کړی دی؟ تر دې دمه پورې موږ رسمي څه نه دي ترلاسه کړي، او بیا هم موږ دومره ویلی شو چې دا هغه شریر عناصر دي چې نه غواړي دلته د کوم امن چې حاکم شوی دی، غواړي چې دغه بیرته بې امنۍ په ډول باندې واړوي. طبعا دا هغه نرم اهداف دي د عامو خلکو وژل چې په ډېرو پرمختللو امنیتي سیستمونو کې هم رامنځته کېدلی شي. لکه په تیرو دوو کلونو کې موږ تاسو نظر واچوو، زموږ امنیتي ځواکونه ډېر زیات شمېر هغه شریر افراد چې دلته یې دغه شانتي جرمونه ترسره کول، یا زموږ یې هېوادوال ګواښل، یا یې نیولي دي او یا یې له منځه وړي دي. بیا هم د افرادو په حیث باندې په بعضې ځایونو کې موجود وي، موږ کوشش کوو چې هغه وروستی فتنهګر هم وینیسو یا یې له منځه ویسو. خو تر ډېره حده پورې الحمدلله اوس امن حاکم شوی دی. زموږ امنیتي ځواکونه په دې کې بریالي شوي دي چې هېوادوالو ته امنیت راولي. زدران صاحب، د یو امنیتي مسؤول په توګه خلکو ته څه ډاډ ورکوئ چې د دغه پیښې عاملین به ونیول سي او همدارنګه د امنیت په ټینګښت کې به له هلې ځلې وکړئ؟ نو که حقیقت کې وګورو، موږ چې څومره هم ارقام ګورو دلته د دغه شانتې پیښو یا د جنایي پیښو، هر مجرم څه وخت بد نیول شوی دی او د قانون منګولو ته سپارل شوی دی. نو موږ لا هم کوشش کوو خلکو ته ډاډ ورکوو، هېوادوال خپله هم په دې باندې پوهېږي چې هر هغه مجرم چې دلته جرم ترسره کړی دی موږ نیولی دی، قانون ته مو سپارلی، قانون سزا ورته اورولې ده. نو بیا هیڅ مجرم جرم په زړه نه ښه کوي. لکه په تېره یوه میاشت کې موږ تقریبا د جنایي جرمونو درې سوه شل پیښې درلودلې چې اکثریت پکې خپلمنځي جنګ جګړې شخړې همدغه شانتې بعضې مواردو کې د نشایي توکو قاچاق و. د دې په تړاو باندې موږ دوه سوه اووه پنځوس تنه نیولي دي او د قانون منګولو ته مو سپارلي دي. موږ دغه ارقام په خپلو دفتر کې په میاشتو کې یا په اونۍ کې پرتله کوو، ورځ تر بلې د جرایمو کچه ښکته راروانه ده. نو کوشش کوو، امید مو همدغه دی، هڅه مو همدغه ده چې کابل ښار د نړۍ په سطحه یو امن ترین ښار وګرځوو.